بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کی مونگا پا سیٹنگ کی ڈیوائس بانے خبری کردی وی اور سارا پدیم خبری وکڑی کچی تا سو غاڑی دیو کمپیوٹر مشخصات معلوم کئی صحیح دا رازی سسٹم تا سسٹم دا شراغ لی لاندی لاندی لتا گوری و کمانڈی پنون دا اباوٹ دیزی کی مونگ تا مکمل معلومات را کئی یو کس تا ویشی دا کمپیوٹر دی لس جی بی ریم دی هغه باندې ستا شک راغی یا اعتماد نه کوې پې راځه خپله کمپیوټر خلاص کړه سیټنګ ته لاړ شه سیستم ته لاړ شه هلته اباؤټ لاندې هلته وګوره ټول معلومات راکړي اته جی بی ریم دی کې 2500 پروسیسر دی همداسې نور معلومات دا کار ما تاسو ته مخکې هم ویلی چې دې ځینه م کولی شو چې رن ته لاړ شو رن نه دی تاسو ته ما ویلي چې ونډو بټن آر ونیسې رن خلاصوي دې کې څه ولیکي ډی ایکس ډی آی اے جی دا چې ولیکي اوکے کلک کړي د کمپیوټر ټول مشخصات مونږ ته راکوي صحیح ده اوس وګورئ سو طریقو باندې تاسو کولی شئ د کمپیوټر مشخصات معلوم کړئ یو رنده طریق نه ډی ایکس ډی آی جی کمانډ چې ولیکي هر کمپیوټر چې دا وګوره ماته وروره ستا د کمپیوټر نوم دا شی دی ونډوز لسته پکې انسټال کړی سلور شپې ته بیټا ژبه انګلیسي ده ډیل کمپیوټر دی ماډل دی لټیټیوډ سلور 570 او پروسیسر کور آی 7 انټل پروسیسر دی کور آی 5 انټل پروسیسر 2500 اته جی بی ریم دی پکې صحیح ده او بل تاسو کله چې کمپیوټر ګول کوي چلانوي یو تور سفر راځي هلته یو F2 لیکلی F12 لیکلی دی هغه ځینې هم کولی شي چې F2 تاسو کلک کړئ بایو سلاټ شي هغه ځې کوم تاسو ته معلومات راکوي هغه معلومات بیا بیخي ثابت معلومات دي که دې کې څو ګوتې ووهي دا تغیرات پکې راوړي خو هغه کې تغیرات نه شي راوستلی خو زیاتره ځایونو کې وګورئ هارډ ډیسک کې مثلا 1500 جی بی هغه 1000 جی بی هغه کوي دا سافټویر شته دی زیاتی درته نو دې نه شلو پې وخت لیکه او چې هغه نشته نه کینه کینه اخر د سنف کې شل په ورکه چې نه وخت راغله 15 دقیقې ده باندې وخت لري نو دا ریکارډ کوم د شل په یاد کړو ساده نور شاګردان چې دا ګوري هغه به چې استاد سمو په پیسو شوقي دي نو یو طریقه دا و چې یو بایوس تاریخ نزومنګ نو آل ته معلومات تر کې یو دار شرن ته بلاړ شي او بل دار شي دل ته براشي دی اپشن ته سیستم ته بلاړ شي اباوت ته بلاړ شي خوده کوم ته چیش په اړه کې معلومات تر کې د ریم په اړه کې معلومات تر کې پروسیسر پر کې معلومات راکړي کم ماډل دی کم کور دی کور آی 3 دی کور آی 7 دی ډوئل کور دی کور 2 دی کور آی 5 دی چیرې خو که چیرې د هارډ ډیسک پر کې تاسو معلومات غواړي هارډ ډیسک په اړه کې دلته معلومات نه راکړي چیرې ته معلومات راکړي دا صفه به مینیمایز کړي او دا مای کمپیوټر نه دی د پی سي چې لیکل دی دی باندې رائټ کلیک وکړي چې رائټ کلیک مو کاغذ نه بعد بسو کې رای بشي منیج ته منیج ته چراغ لای دی ځکه یو بل صفه مونږ سره خلاصيږي دا ګور دا بل صفه راغله کمپیوټر مینجمنت تیزی نه تاسو کولای شئ خپل کمپیوټر مکمل مدیریت کړئ आवाज بند کړئ سیډرام می بند کړئ مثلا په یو اس بی پورټونه بند کړئ یو اس بی په کې کارونه کوي اگر تاسو خبرې دی بیا وایو لخير صحیح ده یوزر بند کړئ یوزر ته پاسورډ ورکړئ پاسورډ ختم کړئ دلته چراغ لري ډیسک مینجمنت بند بکلی کوئ تاسو کمپیوټر چې سو هارډ ډیسک وصل دی غټول دلته کې مونږ ته ک فلش ته وصل کړئ ک هارډ ډیسک ته وصل کړئ سچ ته وصل کړئ ماته وایي ستا کمپیوټر کې چې دی فیلن ډیسک 1 ډیسک 2 دوه ډیسک وسلی یو تقریبا خیره 315 جی بی دا 1500 جی بی دی دا د کمپیوټر هارډ ډیسک دی چې ما ته وي تا دې نه پارټیشن جوړ کړی یو ډرایو دا دی یو ډرایو دا دی یو ډرایو دا دی دا ګوري 1500 جی بی کچیر 1350 یا 1350 دا 1500 جی بی هارډ ډیسک دی او کچیر 300 خو دا 340 جی بی دی صحیح ده او د دې په ځای باندې تلګ زر کم خې بایوس ته تاسو لاړ شئ چې کمپیوټر چلانوي یا تور صفه چرځي هغه ځینې چې راشي مشخص شي چې اوس 1500 جی بی 1500 خې 300 شل خې هغه صحیح اپشن دی چې هغه ځینې دقیق خې ده او دا بل ګوري ماته وښتا دلته یو میموري کارت هر شي چې هغه موصل دی په تقریبا 8 جی بی دا دی صحیح ده نو دې ځینې تاسو هارډ ډیسک ته لشي ریم معلوم کو پروسیسر معلوم کو کور معلوم کو تا ونډوز معلوم کړه ماډل معلوم کو هارډ ډیسک معلوم کو بس خبر خلاص یو کمپیوټر غسل د پاره دغه مشخصات دي تاسو یو کمپیوټر اخلي دغه مشخصات پس اساس اخلي ریم ډیر دی پروسیسر ډیر دی څومره چې کور پورته وسی هغه نو کمپیوټر خدي قیمت زیات دي او بل اډیشن دی جنریشن وبخه جنریشن اوس بازار کې چې دی لسم جنریشن کمپیوټر راغلی دا چې ګوري دا دویم دی کې دریم جنریشن کمپیوټر دی دټ دی دا زما کمپیوټر چې دا تقریبا ووم جنریشن ګورل تل کلی دی ووم جنریشن دا پورته دی لسم جنریشن یا سو وخت مخ کې تقریبا شپږ مشتي څومره وخت مخ کې ما واخس کده شی ولسم راغلی خو ولسم نه پورته نشته دی
او بل چی شتا اس په نظر کې نیسي بل بتا سو هارډس په نظر کې نیسي چې هارډس کې څومره زیات سی خدای او بل چی شې په نظر کې نیسي بیټری په نظر کې نیسي چې بیټری څنګه د چارج ساتي کنه ساتي کم اس کم یو نیم ساعت باید چارج وساتي چې کمپیوټر اخلي بیا د سی یو تعداد کمپیوټر دې ته متوجه وسی چې چارج کې 200 کار کوي خو هغه بعضې مونږ ورته دا موبایل دی چې دا چارج خورل لري وای چارج خپل په سر خوري وای بعضې کمپیوټر دی ته چې استعمالی ښه ټیټ کار وکړي خو چې کمپیوټر ګل کې فل چارج کې سبا ته چلی شي چې پکې نیټو چارج خوړلی دې ته متوجه اوسي چې داسې کمپیوټر وانخلی نو حد اقل باید یو ورځ تاسو رہی تاسو هغه ټیسټ کې معلومات وکړي چې دا څنګه چل دی صحیح ده نو دا هغه عمومي معلومات وو راځم بیرته چیرته راځم سیستم ته نو د کمپیوټر مشخصات معلومولو طریقه دغه شی چې ما تاسو ته وویلې سیستم د چراغ لای اباوت په باره کې م خبرې وکړې دا کوم موضوعات چې تاسو مربوط کیږي مهم دی هغه په باره کې خبرې کوم اول ډسپلې ده دا ډسپلې د دې نوم کولې شو د دې نوم کولې شو رائټ کلک کو د ډسپلې سیټینګ د چلار شو دواړه یو شیدې فرق نه کوي ګوره ما اپشنل ته مو دلته مني دې نوم کولې شو ګوره دلته ریکارډ کې دا ناراضي خو تاسو تخکاری زه ګوره دا روښنايي د کمپیوټر زیاته وم ته زوم الته نه معلومې ځکه هغه پروجیکټور دې زما کمپیوټر ته وګورې اې روښنايي زیاته شوې نه دا بعضې کسان چې مثلا وایي چې لږ زر سکرین رڼا کموم چې سترګې مې تکلیف لري یا مشکل درته جوړي هغه دې نه کیږي برایټنس دې ته برایټنس وایي دا دې نه زیاتېږي کمیږي مګم هلته سکرین کې ځکه نه ښیي چې دا اوس یو خو ریکارډ حالت کې دمونږ ته صرف زموږ د کمپیوټر په سکرین ښیي مونږ ته نو دا دې نه کولای شو او دغه ځینې هم کولای شو چې دې نه برایټنس زیات او کم کو صحیح شو دې د سیټنګ د چلر دې نه کیږي پر صورت دا دې یو مسله دغه نه لاندې یو بل آپشن دی وګورئ دلته نائٹ لائٹ آف نائٹ لائٹ گورے دا اس آن دے دس آف کوما دا کچیری آن اسے چیشے کیے گی جے کلش پشی دا دا سکرین دا دا ستا دا کمپیوٹر دا رنگ چری اور رقم تغیر کئی شپی حالات تاوڑی ان چستا سر کو تا تکلیف نہ جھوڑی بے دا کچیری تاسو واڑی چی دا حالات اس معلوم کئی مثلا زا پدی کلکو ما نائٹ موڈ میں آن کپے کی خوص روحنائی دا کنا صحیح تغیرات نہ دا چی تاسو کمپیوټر شپې ختم دا ان کې وګورئ یو رقم سور غونې رنگ راځي په دارنګ مکمل بدلیږي شپې موډ ته وړي چې بیا غا تکلیف نه جوړي تاسو سترګو ته نو کچیر تاسو غواړئ چې دا ان اوسي همیشه چې کله شپکیږي هغه به خپل تغییر کوي د چیش په اساس باندې د ای ایم او پی ایم په اساس باندې خپل بدلیږي بیا دا مې اف کو دین لاندې بل دی سکل ان لی اوټ دی اوس دغه ډیسکټاپ کې چې تا کم خاتونه ګوري دا کنه ګوري دی خاتونه دا رائټ کلک پراپرټیز دا ټول د دې فیصدی چې دا پرسنټیج سل فیصد دی نورمال حالت کې دی زور تم شیاره د دغه اندازې څخه ټول غواړم سپینګر شویم صحیح رات نه کار یو سل پنځه ویشه کده یو سل پنځه ویشه رکل کو لیکل غټ شو کنه صحیح ده نو زور تم چې نه امغه سټانډر اندازا وا د سره ګوره سایز اف ټیکست تو پروګرامونه دا ټول ائټمونه چې کیږي سایز غټیږي زور تم چې دا برته اما سل ریکومندډ ته چې ویم دا سل برته من سل حالت راوستو ګوري اندازې څه شو برته وڑا شو او بل ڈسپلے ریزولیشن دے ریزولیشن پدی معنی گور دے سکرین ویت افقی عمودی اندازہ فعل اند سکرین زما سمرا دا تقریبا افقی چ دے دیر لسا وش پکش پیت دا او عمودی چ دے وسا وش پگا دا ریکومنڈڈ اندازہ دا کتا سو غاڑ چ دا بیخی دا سکرین ائی کنا دی غاٹ شی دا سکرین دی وڑکای شی اتا سو پش پکس کے مواغ سدا سو گورے مثلا کیپ چینجز بنم کلک کدا سکرین بیخی دسی مخت راغی بیا دا پروجیکٹور کې مال ته صحیح نخی نو کچی د تاسو صحیح اندازه و نخلی نو دا سی دلته تصویر صحیح نخی زما کمپیوټر کې الته نخی نو دا اندازه تصویر ډیر مهم دی چې تاسو هغه مشخص تصویر واخلی چې کم تاسو سکرین سره کمپیټیبل دلته زبیر ترازم ماغه دا اندازه مې واخسل دا ریکومنډډ دا ونډوز پیشنهاد کړی چې دا صحیح اندازه دا واخلی نو سو ګور دلته زما سکرین کې تصویر برابر شو الته برابر شو صحیح ده نو بل چې دی ڈسپلے روٹیشن دے دغه ڈسپلے چې ما ته خی دا کوم څه غواړي ورټیکل غواړي ک لینڈسکیپ غواړي زه پروټیټ غواړم تاسو ګور په دې حالت ته بدل شو ابا ځکه کسان څنګه وي استاد زما د کمپیوټر سکرین بيخي ما شومان کوتي وهله بيخي بل خو ته وخت دی هغه دې نه بدلیږي را بدلیږي صحیح ده نو زه دا څه کوم بیرته اسکیپ کوم اسکیپ بٹن مې وهله چې دا سیو نشي نو کچیر تاسو غواړي چې سرچپه شي مثلا اے دې باندې خینه دای چې دی پروټیټ کوي یو لینڈسکیپ مو دی یو افقي دی دا بیا لینڈسکیپ د لینڈسکیپ چې دی سرچپه کوي درته او دا چې دی پروټیټ سرچپه کوي درته مثلا دې باندې مکلګو کوس ګور د لینڈسکیپ سرچپه شو
اوس لینڈسکیپ دی کنه خو دا چیشه چې لاندې وغه برې وړو چیشه بر وغه لاندې راوستلو بیرته مې اسکیپ باندې کلک نو دا دې ځینم کیږي بعضې کمپیوټرو کې چې رایټ کلک وکړي دلته یو آپشن دی دا ګرافیک دې ځینم کیږي دا زما کمپیوټر کې چونه هغه ګرافیک نشته دی دا بله کمپنۍ د انټل دی نو دا انټل راځي دې ځینم تاسو کولی شئ 1.5 درجې 1.5 درجې 1.5 درجې 1.9 درجې دا روټیټ کې خپل کمپیوټر سکرین او شارټ کټ کې مخکې چې ماته معلوم مواد کیبورډ نه کېدای شي بدله کړی اوسې کېدای شي نو اوسې بدله یا زما کمپیوټر کې به کار نه کوي کنټرول شفټ آلټ ایروکي چې ووهې مثلا دا اوس نه کوي کار زما کې کنټرول شفټ آلټ ایروکي مې ووهله کار ونه کوي کېدای شي نور کمپیوټر کې ستاسو کار وکړي یعنی مطلب مې دغه دی ګوره ښه کیبورډ مې خلاص کړو کنټرول ونیسئ شفټ ونیسئ آلټ ونیسئ دغه ایروکي ده ګوره اپ ایروکي ڈاؤن ایرو کی رائٹ ایرو کی لیفٹ ایرو کی دے بند چکلے کو کہ دا اسکرین لیفٹ رائٹ اپ او دا شانت بدلائی دیتا زما کیبورڈ کی شارٹ کٹ کی دیش بدلو سی کار نہ کئی دا شارٹ کٹ کی دیتا خپل کمپیوٹر کی پریکٹس ہو کئی ڈیسک ٹاپ لیپ ٹاپ کی کار کی دا نو دا دے پدے بل دے ملٹیپل ڈسپلے زیادہ تر کسان دا کمپوزنگ کئی لکھل کی کتابوں نے لکھی کنا اگے یو اسکرین باندے اکتفا نہ کئی دو اسکرین مخ دے کہ لکھا زمن مارکیٹنگ بخش کے الگ دے ڈیزائننگ کے کار کو لاغ و دو اسکرین استعمال ہو یو کہ بے ویڈیو جوڑا والا بلکہ بے ایکس ڈیزائن کولا نو آگے تو ملٹیپل ڈسپلے وئی اب یا کچیر سے داؤ گڑم داس گورا دا اسکرین چھ نہ دے دا ماں کنیکٹ کرے دے سرا دا ملٹیپل ڈسپلے دا دا سنگا کی گی دا چکل تاسو کی بورڈ نہ کی بورڈ کی بیار تھا کی بورڈ رڑو مزہ دا گا دے تو ونڈو بٹن وئی دا بٹن انہیں سہی او پی با نکلے گو کئی دا د پروجیکٹور لپاره استعمالیږي نو زیاتره کسان چې کله خپل لیپ ټاپ پروجیکټور سره وصل کوي وای دا خو نه راځي تصویر هلته دا ځکه نه راځي تصویر چې تای تنظیمات نه دي کړي تنظیمات څنګه کیږي ته به کیبورډ نه وین کی پی کلک کې داس یو هغه راځي سفر راځي وین کی پلس پی دا چې وه ګور ما ډوپلیکیټ راغستې ورته هغه سمې کنه کچیر زه ورته پی سی سکرین وایم هلته نه زما کمپیوټر کې خی بس هلته خی نه خی نو تا وروره تر اوسه ډوپلیکیټ نه دی هغه سے ډوپلیکیټ واخله چې هلته وخی دلته نه ته وخی کاپی کی نو کچیر ما ڈوپلیکیٹ واغ سے دل تم خی التم رتھ خی گور بر تزما کا تصویر د سکرین ال ترازی انٹر بار مکلے گو کو رازی لگا وسیلا اور توکے او کچیر دو ول چھنا ایکسٹینڈڈ واڑما ایکسٹینڈڈ پدی مانا چھدا سکرین چھ زما دے دل تدی ما سرئی دو سکرین از استعمال او ما ال تدی می گورا اس گور داما ایکسٹینڈڈ واغ استو یو دا خطر سندر غلے گورا ال تے یو سکرین خی ز دل تے چھری بل سکرین بانے کار کو ما ګور هلته چی شی ښیي ډیسکټاپ ماته ښیي دلته بل سکرین ښیي راته نو زه کولی شم چې هلته چې په ګوره دریزي کې تاسو سره خبرې وکړم او دلته ګوره ماته بل سکرین ښیي دا ګورې زه ورته یم چې رایټ کلک پراپرټیز دا شی دی خو که وغواړم چې دلته دې کمپیوټر کې کار وکړم ماؤس دی خو ته راوړم زه بیته دې خو ته راځم دا د ماؤس دلته راغی اوس هلته نشته دی ایکسټینډ په دې معنی چې دوه سکرین به ماته راوړې ایکسټینډ کوي به دلته هم کار وکړم هلته هم کار وکړم نو زیاتره کسان چی شی کوي یو تصویر دی یو عکس دی هغه کې چې دی لیکل شوی په دری باندې ما ته یو چا ویل چې دغه لیکل ما ته ورډ پروګرام کې وکړه زه څه کوم دوه سکرینه څنګه سره اقدمه او دا کمپیوټر ایکسټینډ کوم هغه صفحه کې چې دی هغه تصویر راوړم او دې صفحه کې ورډ پروګرام خلاصوم هغه تصویر ته ګورم ته لیکل کوم ان په ځای دې چې ورقه څوک ما ته دلته کیږي مخې ته یا څوک ما ته وایي زیالته ګورم دلته لیکم دې خپل سکه هغه کې نو ایکسټینډ دوه تصویر راوړم څه صحیح ده نو بیرته راغلم ایکسټینډ مې لره کنټرول پی مې کلک وین کی پی مې کلک کړه او کچیر ورته وایم چې وبخې دا یو ډوپلیکیټ کما ډوپلیکیټ چې شو آلته راځي کچیر مې سیکنډ سکرین کلک کړو زما کمپیوټر کې نه خې آلته خې راته بس زما کمپیوټر کې چې شي دې آلته خې زما کمپیوټر کې چې نشته آلته وګورې آلته چې نشته نشته صرف آلته ما تر څه خې نه د دې کمانډ کار دی دا زیاتره وخت تاسو کله پریزنټیشن ورکوي چې په اړه کې معلومات ورکوي مثلا مالی کال تشریح کوي د دې کال عایدات څومره مصارفات څومره پروجیکټور کې تشریح کوي د لپاره د استعمال بیرته زر اعظم نو ډوپلیکیټ مرته ویل شي په دواړو کې دلته ماته ښکاره شي هلته ماته ښکاره شي دا ډېر مهم آپشن دی زیاتره وخت تاسو سره مخامخ کېږي دې آپشن سره نو ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ ډیز ډسپلی مې کلیک وکړو کچیر ته وایي چې دلته نور آپشن هم دي کچیر ته ورته ویل ایکسټینډ کا هماغه آپشن دا ایکسټینډ کوي کچیر ته ورته ویل شو اونلی ون شو اونلی ٹو ٹو ڈسپلے در تک نو دل تک دغه اول آپشن صحیح ده دا مې ته واغست بل ورپسې ڈسپلے نه دی خو دا نور آپشن ستاسو په در نخوري دا مې ته ویلو چې کچیر غواړي چې
وایرلس ته دې سره کنیکټ شي اوس په کیبل زه وصلې م کنه ایچ ډی ایم آی کیبل زما کمپیوټر کې پرنو زم کار وکړ کنه چې په دې م کلیک کړ وایرلس هغه سره زه شوم کنیکټ شوم دا وایرلس لري خو هغه کمپیوټر سره سکرین نو سره کنیکټ کیږي چې هغه وایرلس لري چې وایرلس نه لري نه کیږي تاسو اوس کولی شئ ټول خپل موبایل د طریق نه دې سره وصل شي یو چې شری تاسو موبایل کې غواړئ دلته خلکو ته وخی موبایل وایرلس کنیکټ کړه هغه چې تاسو په موبایل کې راځي دلته خی ورپسې ساؤنډ دې باندې خو پوهېږي چې که د کمپیوټر آواز زیاتوي ټیټوي بندوي دې ځینه دا کولی شي اوس ګوره وایلم چیرې بیخي زیات جګ دی دې ځینه هغه ځینه یو شی دی دې ځینه مې کم کړو دلته م راشي تاسو وګورو دې ځینه م کم کیږي مکمل او دلته ماته زما د مایک هغه ښیي چې زما مایک کار کوي که نه کوي لاندې دلته وګوره دا مایک دی نو اوس په دې مانا چې زما زه چې کومې خبرې کوم هغه ټول ریکارډ کیږي دلته که چیرې د کار نه کوله نو زما مایک کې د کمپیوټر سره مشکل دی بیا مجبور وم چې ما وایرلس مایک اغوستی بیا هیډفون مې اغوستی اچولی وم چې زما آواز ریکارډ کړي نو اوس ماته معلومات کیږي چې دا مشکل نه لري نورو پسې مه ګرځئ فقط که چیرې ستاسو دغه د کمپیوټر په ساؤنډ سیستم کې څه مشکل وي نو ټربل شوټ کولی شئ تاسو صحیح ده اوس ګوره ماته وایي چې ستا د کمپیوټر آؤټپوټ نه دی ایل جی ټی وی دی دا مې دې سره وصل کړی دی که نه نو که ساؤنډ چې زه هغه کوم ایل جی ټلویزیون کې هلته ماته پلی کوي بیا ګوره آؤټپوټ نو که چیرې زه ورته وایم چې نه سپیکر زما کمپیوټر نه به بیا آواز وباسي چې زه پلی کوم زما د کمپیوټر نه به دغه ویډیو یا آډیو هر څه چې اوسي هغه آواز وسي او که چیرې ایل جی مې ورته واغستو بیا نو هغه ایل جی ټی وی نه دی هلته به آواز وباسي ځکه آؤټپوټ هم لیکلی یو انپوټ ډیوایس دی یو آؤټپوټ ډیوایس ما ته وایي ستا آؤټپوټ ډیوایس څه شی اوسي زه ورته وایم چې ایل جی هلته دی آواز راته وباسي او انپوټ شی دی مایکروفون دی یعنی زما کمپیوټر چې زما آواز اخلي د څه شي د طریق نه اخلي د مایکروفون د طریق نه اخلي دغه نه وروسته چې شی دی نوټیفیکیشن ان اکشن دی دونه مهم آپشن نه دی خو بیا هم ته وګورئ نوټیفیکیشن کله چې ستاسو انټي وایرس کمپیوټر کې اپډیټ شي او رقم دلته نوټیفیکیشن مونږ ته خبر راکړي ستا ونډوز اپډیټ شو ستا انټي وایرس اپډیټ شو ستا کمپیوټر کې وایرس پیدا شو دا ټول نوټیفیکیشن دی خبر راکړي که چیرې غواړئ چې دا هیڅ په باره کې تاسو ته معلومات درنه کې تاسو ته نوټیفیکیشن درنه کې تاسو نوټیفای نه کې خبر نه کې دا غیر فعال که بس نوټیفیکیشن بندې شوې یا په تکلیف ترینه نور تاسو میسج نظر کې ورو کمی نوټیفیکیشن دې سره فعال کیږي چې دې باندې کلیک وکړه دا دی شو نوټیفیکیشن آن د لاک سکرین که چیرې زه خپل سکرین لاک کوم ګور اوس لاک نه دی اوس لاک شو دې ته لاک وایي دا لاک شو اوس چې کله زما کمپیوټر کې انټي وایرس اپډیټ شي ما ته څوک میسج کوي واتساپ باندې دلته یو ماته میسج هغه راځي نوټیفیکیشن راځي چې دغه سیو کار وشو او که چیرې تاسو هغه آپشن غیر فعال کړی داسې حالات کې چې ستا سکرین لاک اوسي هلته تا ته خبر نه درکوي که دې نه د آپشن یعنی ټکمار دې ته لرې کړو بیا تا نه خبرې بل شو ریمایندر ان انکمنګ وی او آی پی کالز آن د لاک سکرین وی او آی پی چې معنی وایس اوور آی پی دا زیاتره وزارتونه کې چې تاسو ګورئ هغه ټلیفون باندې چې خبرې کوي هغه د نیټورک ټلیفون نه دی هغه بیرون ته چاته پیسې نه ورکوي یو سرور انسټالوي په کمپیوټر دلته مرکزی آی ټي کې سرور انسټالوي دغه ټول کانټینټل خپل مینس کې دغه سرور د تاریخ نه خبرې کوي او سیستمونه هغه ځینې کنټرول کوي پیسې میسې نه ورکوي هغه ته وایس اور آی پی وایي د آی پی په اساس باندې یو بل سره خبرې کوي نو دلته وایي کچیر ستا سکرین لاک اوسي وایس آی پی د تاریخ نه کم کال چې شی راځي تا ته خبر درکو که در نه کو که کلیک دې کړی اوسي خبر درکوي که کلیک دې نه اوسي کړی خبر نه درکوي الاو نوټیفیکیشن ټو پلے ا ساؤنڈ هر وخت یو نوټیفیکیشن مزه ګول ټنګ یو آواز کې یو میسج راکې که کلیک دی لري کیسه ختم شوه میسج نه راکې دته آواز نه کوي مطلب بلې که پام کړی ما د چا کمپیوټر کې نورز انسټالیشن کړه قاری سره کمپیوټر کې انسټالیشن مې وکړه چې کله تاسو کله انسټالیشن کوي انسټالیشن چې کله ختمیږي یو ویلکم سکرین راځي دسي اخر کې دلته ګور دا غده پاره شو می د وینډو ویلکم ایکسپیرینس افټر اپډیټ ان occasionally when I sign in to highlights what is new and suggested kachir zakhbal kam windows update kama ya na we computer khlasum ya windows update ko mach update khlas shi akhir ki be mat ya welcome screen gonde nasi chista windows update kana gwaade din click lare ka baz nur shan technique na nur shan pobara ki masalan computer da internet da tariq na da windows tariq na mung ta notification ra ki ya gadi o si kana o si ki gair fal da ko ta ta naraz ya ga tips malumat naraz ya click de kara si da umumi khabari di بل دلته وګورئ دلته نور شیان هم دي ګورئ کارټونه یو بل بخش دغه ته ګورئ دې ته کارټونه وایي
چی موږ د کومک لپاره د هیلپ لپاره د دې نوټیفیکیشن راشي کړی نشي وایرلس ساوند نوټیفیکیشن راشي د کاسپرسکا انټی وایرس نوټیفیکیشن راشي کړی نشي چې کوم تاسو فعال کړی هغه راځي چې کوم تاسو نه فعال کړی نه راځي ګوري آٹو پلے پر نورز منگا غیر فعال کنا چھ فلش موسر کولے آواز بے کولا اگا غیر فعال لے کچھر دا کلک نو اگر نباد بے آواز کی نو دا نوٹفیکیشن دید پار استعمالی گی دین روز تا منگ سر پاور ان سلیپ بٹن دا مهم دے پاور ان سلیپ بٹن سمرا وقت بعد ستا کمپیوٹر بند شی چھ تا پا کمپیوٹر کی کار نکے پا دی خاطر بند چھ چارج مصرف نشی صحیح دا گورا والی لکلی سکرین سکرین دا صفحے تول کی دو حالت ہے یو دار چزما کمپیوٹر چارج کی لگی دلئی یو دار چزما کمپیوٹر چارج کی نہیں لگی دلئی نو کہ چارج کی لگی دلئی اسی سمر وقت بعد زما سکرین بند شی کمپیوٹر کی کار ہونا کما او کہ چارج کی نہیں لگی دلئی سمر وقت بعد زما کمپیوٹر سکرین بند شی پدی خاطر چ مصرف نہیں شی گور لکھلی آن بیٹری پاور ٹرن آف آفٹر 3 منٹس کچیری زما کمپیوٹر چارج تے لگی دلئی او درې د قود لپاره ما په کمپیوټر کې ګوتم نه وهله یعنی کار مې ونه کړ سبق مبق مې شی ونه ولید شی مکتوب مې ونه لیکو چی شی شي سکرین دې بند شي کمپیوټر نه کول کیږي صرف سکرین به بند شي دغه سي ځکه چې یو منټ ته ورکم اوس دا یو منټ اوس خو چون هغه نه دی کنه بیټری پاور کې نه ده کنه نو او ښه دا خو آن بیټری پاور دغه حالت کې وبخي دا آن بیټری پاور په دې باندې چې بیټری باندې چلیږي پاور کې نه اوسي صحیح ده ما برعکس تاسو ته ویلي که چیرې برق کې نه اوسي زه ورته یو منټ اخلم ګورئ ښه دا هم یو منټ واغسته که نه اوس وګورې یو منټ ورته صبر کوو ورته ښه یو منټ بعد خپله دا بندیږي که چیرې زه په ګوتې ونهوهم دا اوس نه شروع کوو پرېدوی یو منټ پوره شي په دې باندې تاسو وګورئ دا خپله بند شي دا پرکټیکل وګورئ نورې بیا همداسې مخکې شو دا آپشن ډېر مهم آپشن دي یا خو اوس زمونږ اداره هم لږ ځل غریبه ده په دې خاطر برق ډېر مصرفوي هغه دی چې د سړي نه ګوره باقاعدات خلاص کړي ورسره کلیرنس ورسره وکړي او شي درنه لاړ نه شي قاضي صاحب مونږ ولیکه دلته کوم اجازه چې ولیکم احمد صحیح پاسپورټ چی ورته ورکړه یو دقه به نه وي پوره شوي ته وایي بند شو ودې کته یو دقه پوره شو کمپیوټر ګل نه دی سکرین یې بند شو صرف برق د مصرف نه جلوګري کوي که نه هلته شته هغه سره زمونږ کار نشته زمونږ کمپیوټر سره خبرې دي خو ګوره که مجرد زه د هغه دې خو ته کوم چې دغه موز زه وخوځم بېرته خپل هغه کېږي بېرته راغی صحیح ده نه ډېر ښه آپشن دی نو پنځه دقیقې زه وایم ښه دی پنځه دقیقې وخت ورته ورکړئ ځکه پنځه دقیقې چې څوک کمپیوټر نه استعمالوي په دې معنی چې ضرورت نه دی نو هغه نه بعد دی خپله بند شي بل که چیرې په برق کې اوسي وین پلاګ اټ ان یعنې که چیرې په چارج کې اوسي زمونږ کمپیوټر او کمپیوټر موږ نه استعمالوو څومره وخت بعد دې بند شي زه ورته وایم چې چارج کړو خو په دې معنی چې چارج اخلي نو حتماً چارج به پکې لس دقیقې بعد دې بند شي او دا بیا هغه وخت کې نقص کوي کوم وخت کې نقص کوي که چیرې تاسو یو سیریال هم کاپی کړی کمپیوټر کې ګورئ یا ډرامم اسماعیل شاهد یا هر چا ډرامم کاپی کړی ګورئ نو کم از کم خو هغه ډرامه خو داسې کمپیوټر لرې کدی که نه موز هم نه استعمالوئ کیبورډ هم نو هلته که دا کار هم کړی نو پنځه دقیقې بعد تاسو مجبور اوسئ هلکه موز وخوځو چې سکرین بند شو موز وخوځو سکرین بند شو نو هغسې حالت کې بیا تاسو ته نقص کوي بیا دلته چی اخلو مونږه پنځه ساعته یا نیور نیور په دې معنی چې هېڅ وخت دی که چیرې زه یو ساعت دپاره هم کمپیوټر کې ګوتې نه وهمه دا دې نه بندیږي بل کوم وخت کې دا کار باید موږ وکړو که چیرې زه د یو څه شي نظارت کوم صحیح ده مثلا کتاب مطالعه کوم یا یو بل هغه دی که نه زه ګورم یو آموزشي درس دی اوس دا زما درسونه دي نیم ساعت نه زیات دي که نه دا یو ویډیو دا ګورې ته اوس که مثلا داسې ناست ورته درې دقیقې یو دقیقه دپاره ګوتې ونه هغه بیا هغه کیږي نو دغسې حالات کې تاسو یو ساعت یا نیور انتخاب کوي ورته صحیح ده او په همدې شکل باندې دلته هم چې کوم زه ورته یو ساعت انتخابوم یو ساعت ډېر شی دی بل سلیپ دی یو سلیپ دی یو سکرین آف دی یو ټرن آف دی سلیپ خو تاسو ته معلومه شته چې کمپیوټر اوده کیږي خوب حالات ته ځي برق کم مصرفوي دلته خو صرف داسې و چې سکرین بندوله دلته ما ته وایي څه وخت ستا کمپیوټر سلیپ شي
کله چې ستا کمپیوټر چا سره وصل نه یو سات انتخاب کړی زور تم چې کچیر ما دو ساتو د بار کارو نه کمپیوټر کې زما کمپیوټر د سلیپ شي په دې معنی چې زړه لري ما کمپیوټر نه سلیپ بیا چې دی د ریټرن اف سکرین نه چې دی ډېخي کم چارج مصرفي ټرن اف سکرین ار سفال دی فقط د غرخنۍ د مخ بندي ده بس او کچیر په برق کې وصلی چارج کې چارج حالت کې اوسی بیا دلته یو سات اغستې نو زه بیرته دلته یو سات اخلم یو سات ډیر ښه دی نو دا دې لپاره و چې که چیرې تاسو غواړئ چې برق زیات مصرف نه شي بیټری هم خرابه نه شي دنده پاسورډ ته ولیکم هماغه پاسورډ دا د پدې دا چی کوم بخش کې و دا موږ سره پاور اینڈ سلیپ کې و دا موضوع بیا وروسته هم راځي کنټرول پنل کې هلته ډېر په تفصیل سره ویل نور خبرې هم دي پکې هلته ډېرې قصې نورې دي پکې خو دې ځینه تاسو فقط دونه کولی شي چې څه وخت سکرین بند شي څه وخت کمپیوټر نه سلیپ شي سلیپ په باره کې مونږ خبرې کړې وه اوله ورځ باندې بیټری ته راځو د بیټری د حالات په باره کې مونږ ته معلومات راکړي ما ته وایي ستا بیټری 92% چارج لري فعلا او کم معلومات چې مونږ سره دی اوه سات او 33 منټه پورې ستا کمپیوټر چار سات یعنی کار راکوي تا ته خو دا دقیق نه دی چې زیات کار وکړي 3 ساعته پورې 3 نه زیات کار نه کوي صحیح ده دا دقیق نه دی خو بیا معلومات مونږ ته راکوي دی کې مهمه خبره دا ده دلته لیکلی دی بیټری سیور که غواړ چې ستا بیټری کې چارج سیو شي دلته آپشن ورکړی ټرن بیټری سیور آن اٹومیټیکلی اف مای بیټری فالز بلو 20% که چیرې زما د کمپیوټر چارج 100% ته ورسېدو نو بیا چې وکړه د کمپیوټر هغه یوزج چې دی د برق هغه به کمی پاور سیور حالت ته باړی زیاتره پروګرامونه چې ضرورت نه وي د هغه دپاره هغه مثلا برق چې مصرفېږي هغه نه مصرفوي سکرین رڼا کمیږي نور شیان کمیږي چې کله 100% شي او عموما تاسو چې کله نوی کمپیوټر اخلي یا بیټری نوی واخیستله کوشش وکړئ چې اول پرې خو فل چارج کړئ چې فل هم چارج کړه د هغه نه وروسته نو چې کله هم استعمالوله د 30% یا 40% نه باید چارج یې کم نه کړي ورته کم از کم 40% او نوی نه پورته ضرورت نشته ځکه دا 30% چې چارج د 30% شي هغه نه بعد چارجر کې کمپیوټر چارج صحیح بیا هم خرابېږي بیټری او چې کم شي هم خرابېږي نو د 30 او نوی په منځ کې تاسو خپل بیټری ساتئ چارج کمیدل چارج ته کېږي او چې چارج زیاتو چارج نه واسي نو دا دې لپاره تاسو کولی شئ دا فیصدی زیاته کم کړئ د غواړم چې مثلا 30% چې اوسو بیټری سیور دی آن چې موبایل کې مشته ګوره که تاسو پام کړئ پاور سیور په نوم باندې هغه څه کوي چارج تاسو ساتي پاور سیور چې آنی مصرف کم کوي بل بیا لیکلی دی بیټری سیور سټیټس انټل نیکسټ چارج که چیرې تا باندې کلیک وکړو دا د کلیک وکړو په دې معنی چې دا بیټری سیور نه دی دا د فعال ای تر څو چې ما کمپیوټر کمپیوټر سره خپل چارجر د کمپیوټر وصل کړی نه چې هغه وصل که بیرته د خپل آف کیږي بیا بیرته دا دې لپاره دی او سکرین برایټنس تم څه شي کم شي کله چې زما کمپیوټر بیټری سیور ته راځي رڼا دې زما د سکرین کمیږي اتوماتیکلی دا ډېر ښه آپشن دی هغه نه وروسته موږ سره سټوریج دی دا ډرایوونو په باره کې تاسو ته معلومات درکوي چې فلن زموږ دا ډرایو سی نه دی څومره استعمال شوی څومره دی ټول 200 GB دی او 102 GB فری دی تقریبا دونه استعمال شوی دی او 4.5 GB ډیټا زما صرف ډیسکټاپ کې پرته ده د سی ډرایو په همدې شکل تقریبا 15.9 GB زما سافټویر زما په کمپیوټر کې انسټال دی موبایل کې هم دا آپشن شته که تاسو کار کړی پی او بل ټمپرری فایلونه چې دي تقریبا 14 GB دي هغه فایلونه چې زیات ضروري دي دا باید ریموو شي د کمپیوټر نه ډاکومنټس کې تقریبا 4 GB ډیټا ده زما او نور په همدې شکل 2.5 GB ډیټا نور دی صحیح ده که غواړئ نور ډرایوونه وګورئ چې نور ډرایوونه کې زما څومره سپیس دی دا باید دیزنم کولی شي او تاسو دیزنم کولی شي چې مای کمپیوټر خلاص کړئ دیزنم تا معلومات کیږي دا ټول دونه دی دونه ځای پکې خالي دی دا ټول دونه دی دونه ځای پکې خالي دی او دا کار دیزنم موږ هم کولی شو دیزنه ویب سټوریج یوزج آن ادر ډرایوز په دې چې کلیک کړئ نور ډرایوونه هم درته ښایي ګوره سی ډرایو شو ډی ډرایو شو ای ډرایو شو او دا یو میموري کارډ دی زموږ کمپیوټر کې وصل دی صحیح ده سوال خو نه لري دی کې او په همدې شکل باندې بل موږ سره چی دی دا ټبلیټ موټ ستاسو په درد نه خوري ملټي ټاسکینګ دی په درد نه خوري او په همدې شکل باندې پروجیکټینګ د پی سي په درد نه خوري شیر ایکسپیرینس په درد نه خوري کلیبورډ ریموټ ډیسکټاپ خو
دا نیټورک لپاره استعمالیږي چې کچیرې زه وغواړم د شبکې د طریق نه قاری صاحب خالد کمپیوټر ته داخل شو، هغه کمپیوټر کې کچیرې دا آپشن فعال نه اوسي، ریموټ ډیسکټاپ ته راشي، دا انیبل نه اوسي، زه نشم کولای کمپیوټر سره وصل شم. نو کله چې دا آپشن فعال اوسي زما په کمپیوټر کې، ګور دا ما فعال کړی دی، دلته ګور ما ته وایي ته غواړې چې خپل دا ریموټ ډیسکټاپ آپشن انیبل کړې، تم کنفرم دا څه شو فعال شو. اوس نور کسان کولی شي، دلته ګور موږ سره ونډوز کې یو کمانډ په نوم د ریموټ ډیسکټاپ، ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن، دا اوس ګور دا آپشن دی. دې طریق نه زه کولای شم قاری صاحب خالد کمپیوټر ته لاګین شم، مګم یا دغه کمپیوټر آی پی ماته معلومه اوسي او یا دغه کمپیوټر نوم ماته معلومه اوسي. آی پی لیکم دی نه کنیکټر ته وایم کنیکټ کېدلی شم، خو که چیرې هغه کمپیوټر کې دغه آپشن فعال اوس. اوس خو دنیا ډیره پیشرفت کړی دی، ډیر سافټویرونه نور استعمالیږي، زیاتره شاگردان یا نور کسان چې مثلا یا زه کور کې اوسم، دی ځینې زما همکاران چې ماته زنګ وایي چې دغه هلته مشکل دی کمپیوټر کې څه رقم وکړمه، نو یو سافټویر دی په نوم د انی ډیسک، دلته ما سره انی ډیسک په نومه باندې یو سافټویر، دلته وګورئ انی ډیسک دغه دی، دا ګورئ دا انی ډیسک، دا ډیر یو ښایسته او بهترین سافټویر دی. که چیرې ته غواړې دی ځینې امریکا کې د چا کمپیوټر کې مثلا چې تغیرات راوړي، او البته شرط دا ده چې هغه سره دا سافټویر وي او هغه هم تاته اجازه درکړي. زه دا اوس کولی شم قاری صاحب خالد کمپیوټر کې لاګین شم، خو دا سافټویر باید ده سره اوسي او دی باید اجازه درکړي. هو مثلا دی ماته زنګ وزه کور کې هم چې دا زما کمپیوټر کې دا الکترونیکي حاضري کار نه کوي، زه ورته مخطالی انی ډیسک سافټویر خپل کمپیوټر کې انسټال کړه، دا ډېر دوه ایم بی سایز دی که درې ایم بی سایز لري، سپک سافټویر دی. دلته دا کوډ ګورئ، دا زما کوډ دی، که چیرې بل کس غواړي زما کمپیوټر سره وصل شي زه باید دا کوډ ورته ورکړم، دا کوډ دی. او که زه غواړم د بل چا په کمپیوټر کې وصل شم هغه باید ماته کوډ راکړي، هغه کوډ دغلته اچوئ دی ځکه اچو ام چې دلته واچو کنیکټ باندې کلک کوم، هلته هغه ته یو آپشن راځي چې فلانی کس غواړي ستا کمپیوټر سره کنیکټ شي، ته اجازه ورکوي، که اکسپټ کلک د هغه سکرین زما کمپیوټر ته راځي، هماغه ډیسکټاپ، هماغه فایلونه، ډرایوونه کې، سافټویر کې، هر چیز کې زه ګوتې والی شم. دا بهترین سافټویر دی، خصوصا آی ټی کسان دا استعمالي چې کله څه مشکلی پکې، تاسو هم کولی شئ دا استعمال کړئ، ډېر بهترین سافټویر دی. خو بیا وروسته تاسو دې سره عملی اشنا کېږئ، انټرنیټ سره باید وصل اوسي، که انټرنیټ نه اوسي دا کار نه کوي، ځکه دا په انټرنیټ باندې کار کوي، دا بهترین سافټویر دی. پریکټس وکړئ تاسو خپل منځ کې کمپیوټر کې چې کله کار کوله، زه څه کوم اگزټ کوم نو نه انسټالوم، نو دا انی ډیسک سافټویر. او نور پکې داسې خاص شی نشته دی، اباؤټ خو مو ویلې چې د کمپیوټر په باره کې معلومات درکوي. دا استاسو د نن ورځې درس، کم کسان چې یوټیوب کې زما ویډیوګانې ګوري، اوله خبر خدا ده چې زیاتره کسان د افغانان چې دي ویډیو چې لږ سره وګوري بس بیا اسکیپ کوئ، اسکیپ کوي، نو تاسو کوشش وکړئ چې ویډیو مه اسکیپ کوئ، مکمله وګورئ. او بلکې بیا هم سوال د سره، دا زما د واټسپ نمبر دی او دا زما د یوټیوب چینل دی، که نور درسونه زما قتل غواړئ، آفس پروګرامونو په باره کې، انټرنیټ په باره کې، پښتو ژبه، فارسی ژبه باندې، اکاونټنګ په باره کې، یوټیوب ته لاړ شئ، ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده زما چینل ته خلاصیږي، هغه ځکه ټول درسونه شته، کولی شئ ډاونلوډ کړئ او آنلاین وګورئ.